Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Anatomy and Physiology first semester والا چې کوم first lecture دی first slides دی هغه انشاءالله نن مونږه سټډي کوو او ډېر په سمپل الفاظو کې او په لږ ټایم کې ستاسو ټایم به نه ویسټ کوو کوم چې میجر ټیپس دي هغه به در سره شیر کوم انشاءالله او دا چې کوم سلایډز دا محمد زیاد صاحب دی لیکچرر آینس کیم یو پېښور مخکې پېښور کې اوس چې کوم د سوات ته راغلی دی د 2022 او د 2021 2025 بیچ چې کوم دی دا سلایډز د هغې دپاره جوړ شوي دي خو چونکې کنټینټ ټول یو شانته دی کوم چې ایچ ای سی نه کیوریکولم راغلی دی نو همدغه اناټمي دا د 1998 نه پړاویږي او دا سلایډز چې کوم نو څه پورې نه چینج کېږي کوم چې کیوریکولم دی ټول د هغې په مطابق دی. اچھا کوم چې زموږ اوبجیکټیو دی هغې کې به موږ نن دا زده کوو چې اناټمي فزیولوژي څه ته وایي د دې په منځ کې ریلیشنشپ څه دی او په دې کې فرق څه دی لیول اف ارګنایزیشن اف د باډي کوم دی اناټامیکل پوزیشن به پیژنو باډي پلان به پیژنو کیویټیز به پیژنو باډیز کیویټي او پلویک ریجن او کوادرنټ چې کوم ریجن دی او څومره دی هغه به نن وایو کوم چې 9 ریجنز دی په هغې کې کم ارګن راځي هغه به پیژنو او کوم چې کوادرنټس دي هغه به وایو څلور کوادرنټس دي موږ سره ابډومینل پلویک کې. اوکې اناټمي څه ته وایي سټډي اف باډي سټرکچر اینډ ریلیشنشپ امونګ دم د باډي یو سټرکچر د باډي د یو ارګن یا د یو ټیشو د هغې سټرکچر چې مونږه کله سټډي کوو دې ته مونږ اناټمي وایو دا سمپل د دې ډیفینیشن دی. فار ایگزامپل اوس هارټ دی که نه د هارټ سایز څومره دی د هارټ ویټ څومره دی هارټ چې په منځ کټ کې نو دی کې څه څه دي دننه دا چې ټول مونږه سټډي کوو دې ته اناټمي وایي. فزیولوژي څه ته وایي ستا چې کوم ارګن دی ستا چې کوم ټیشو ده د هغې فنکشن څه دی په اناټمي کې مونږ سټرکچر وایو او په فزیولوژي کې مونږ فنکشن وایو نو دې فنکشن سټډي کولو ته مونږ فزیولوژي وایو لکه د زړه څه کار دی وینه چې کوم دی هغه پمپ کول ټول باډي ته چې کوم دی بلډ ورکول دا د زړه فنکشن دی ستا د برین څه فنکشن دی ستا ټوټل چې کوم باډي اکټیویټیز دی هغه برین کنټرول کوي ستا لاسونه څه کار کوي په لاسونو باندې ته څه کوي په خپو باندې ته څه کوي ګرځې پې که نه نو دا ارګن دی د دې د فنکشن ته چې کوم دی مونږه فزیولوژي وایو. بیسک ټرمینالوجي چې دا به مونږ ته په اناټمي کې بار بار راځي نو سایټولوجي کله چې مونږ سل ګوره اناټمي مونږ ووایو که نه چې مونږ یو ارګن سټرکچر سټډي کوو نو هغې ته مونږ اناټمي وایو. اوس مونږ د سل خبره کوو چې مونږ د سل سټرکچر سټډي کوو او د هغې فنکشن سټډي کوو لکه چې ته هم اناټمي وی او هم فزیولوژي سټډي کوې نو هغې ته څه وایي اوس د سل اناټمي او فزیولوژي چې مونږ سټډي کوو هغې ته سایټولوژي وایي. صحیح شو د ټیشو چې کله ته مایکروسکوپک سټډي کوي یعنی اناټمي او فزیولوژي د ټیشو مونږ سټډي کوو هغې ته هیسټولوژي وایي. کله چې ته د بون سټرکچر او فنکشن سټډي کوې نو هغې ته اوسټیولوژي وایي. سټرکچر مطلب اناټمي او فنکشن مطلب فزیولوژي سمپل. مایولوژي کله چې ته مسلز سټرکچر او فنکشن سټډي کوې کله چې ته د جوینټ سټرکچر او فنکشن سټډي کوې دې ته ارترولوژي وایي. کله چې ته د بلډ ویسل او د لیمب سیسټم سټرکچر او فنکشن سټډي کوې دې ته انجیولوژي وایي. کله چې ته نروس سیسټم سټډي کوې هغې ته نیورولوژي وایي. ښه اوس به مونږه ټرمز وایو ګوره سوپیریور څه ته وایي بره ته اپر ته انفیریور ښکته ته د اپر پارټ آف سټرکچر لکه د هارټ از سوپیریور ټو د لیور مونږ داسې وایو چې دا زړه چې کوم دی دا سوپیریور پروت دی لیور ته یعنی دا د لیور د جګر را پاسه پروت دی د هغې نه بره پروت دی نو دې ته مونږ سوپیریور وایو. په اناټمي کې مونږ بره او ښکته دا ټرمز نه یوز کوو د اناټمي خپل ټرمز دي میډیکل چې کوم ټرمز ورته تاسو هم ویلی شئ مونږ به دا یوز کوو. صحیح شو د نن نه بعد تاسو نرسنګ ته اوس راغلی اوس بره او ښکته خبرې ختمې اوس سوپیریور انفیریور والا خبرې سټارټ شوې صحیح ده. اچھا انفیریور د لوور پارټ آف سټرکچر یعنی سټمک از انفیریور ټو د لنګ مونږ داسې وایو که نه چې معده د لنګز نه د پیپړو نه ښکته پرته ده مطلب انفیریور. انټیریور مخې ته وایي پوسټیریور شاته وایي. د فرنٹ آف د باډي یعنی ګوره د سټرنم از انټیریور ټو د هارټ سټرنم مطلب ستا په دې سینو کې چې کوم دا پنجرې دي د دې پنجرو په منځ کې یو هډوکی دی دغه ته مونږ سټرنم وایو. نو سټرنم څه ته پروت دی هارټ نه مخې ته پروت دی مطلب انټیریور. پوسټیریور اوس څه دي د بیک آف د باډي اسوفیګس از پوسټیریور ټو د ټریکیا ګوره ستا چې کوم مونږ ورته ګوړګوړو وایو که نه دا ټریکیا ده مطلب دا سا والا نالی ده د دې نه شاته چې کوم دی اسوفیګس پروت دی هغه خوراک والا نالی ده نو مونږ وایو اسوفیګس دا ټریکیا نه شاته پروت دی مطلب اسوفیګس از ټریکیا ټو از پوسټیریور ټو د ټریکیا. صحیح شو.
اچھا میډیل څه ته وایي نیرر ټو د میډ لاین کوم چې میډ لاین ته یعنی مینز لاین ته هغه نږدې د النا از میډیل ټو د ریډیس. اوس النا څه شیز دی ستاسو په دې لاس کې څه دی د هتیلي نه ښکته او د ایلبو جوینټ نه ښکته او د هتیلي نه بره دوه بونز دي غټ یو ریډیس دی یو النا دی. نو النا چې کوم دی دننه طرف ته تاسو چې لاسونه دواړه ښکته کړئ څنګه چې په دې سټرکچر کې دي که نه او مخې طرف ته د لاس د هتیلي مخې طرف ته مخ کې نو النا بون چې کوم دی دا به بوډي طرف ته راځي. نو مونږ وایو النا از میډیل ټو د ریډیس بهر راځي. صحیح شو. لیټرل فردر ټو د میډ لاین کوم چې د میډ لاین نه لري مونږ اوس ویلی شو چې دا ریډیس بون څه دی دا از لیټرل ټو د النا یا د لنګز آر لیټرل ټو د هارت. مطلب مونږ وایو لنګز د هارت نه چې کوم دی تو راتو یا سایډ ته پراته دي. ها انټرمیډیټ بټوین دا خو بهر چاته پته وي. ټرانسورس کولون از انټرمیډیټ بټوین د اسندنګ اینډ ډیسندنګ کولون. دا کولون په دې کې خو اوس کلیر نه دی دلته کلیر دی سوري دا ځای چې کوم دی نو مونږ وایو ټرانسورس کولون از انټرمیډیټ بټوین یعنی دا د اسندنګ او ډیسندنګ درمیان کې پروت. صحیح ده. اچھا اپسیلیټرل او کانټرالیټرل. اپسیلیټرل هغې ته وایي چې د بوډي په سیم سایډ باندې وي لکه فور ایگزامپل ګال بلیډر او اسندنګ کولون چې کوم دی کو دې ته تاسو وګورئ نو دا اوس تاسو ته زه وایم په دې کې ګال بلیډر تاسو به په دې کې سم نه ښکاري خو دا ګال بلیډر چې کوم دی که نه عمدې طرف ته دی او دغه چې کوم دی ګال بلیډر او اسندنګ کولون چې کوم دی که نه یعنی دا اسندنګ کولون دی که نه عمدې طرف ته ګال بلیډر هم پروت دی. نو ګال بلیډر او اسندنګ کولون مونږ وایو دا د سیم سایډ اف د بوډي پراته دي مطلب دا اپسیلیټرل دي. کنټرالیټرل هغې ته وایي اپوزیټ سایډ اف د بوډي on the opposite side of the body. For example the ascending and descending colon یا ستاسو ښی لاس او ستاسو ګس لاس دې ته کنټرالیټرل وایي. صحیح شو. پروکسیمل هغې ته وایي کوم چې نږدې وي ټرنک ته او ډسټل هغې ته وایي کوم چې لرې وي. nearer to attachment of phylum trunk. humerus is proximal to the radius. For example د شولډر جوینټ نه ښکته چې دا کوم یو بون دی ستاسو د لاس دا که نه دې ته هیومرس وایي او دا ښکته چې کوم دي که نه دا ریډیس او النا دي. نو مونږ وایو هیومرس از پروکسیمل یعنی هیومرس ډېر نږدې دی د ریډیس نه. ډسټل هغې ته وایي کوم چې لرې وي لکه پلنجیز آر ډسټل ټو د کارپل. ستاسو په دې لاس جوینټ کې څه دی د دې رسټ کم کلایي ده کلایي نه پس تاسو پلنجیز دي کارپلز دي بیا میټاکارپلز دي او هغې نه پس په دې ګوتو کې ستاسو پلنجیز دي. نو مونږ وایو دا پلنجیز لرې دي د کارپل یا د میټاکارپل نه ډسټل دي. صحیح شو. ها دلته اوس ورکړي دي لیفټ رایټ سپیریور انفیریور یعنی بر او ښکته انټیریور پوسټیریور مخ ته شاته وینټرل ډورسل دا مخ یو شا دپاره یوز کېږي خو زیات تر هات لکه لاس طرف ته یوز کېږي که نه. پروکسیمل ډسټل نږدې او لرې میډیل لیټرل مینځ ته او سایډ ته سپرفیشل او ډیپ. سپرفیشل مطلب اوپر کی طرف ډیپ مطلب انر ټو د سټرکچر. اډکټ او ابډکټ. صحیح شو. ابډکټ مطلب رانږدې کېدل اډکټ مطلب لرې کېدل د بوډي نه. کرینیل او کوډل. ها اوس به مونږ وایو د اناټمي او فزیولوژي په منځ کې ریلیشنشپ څه دی. سټرکچر اینډ فنکشن آر سو کلوزلی ریلیټډ وی سټرکچر او فنکشن دا دواړه ډېر کلوزلی ریلیټډ وي مطلب مونږ د یو شیز سټرکچر وایو که نه نو مونږ له پکار دی چې د هغه فنکشن مو وایو که نه. هر یو شیز چې جوړ دی څنګه سټرکچر جوړ دی نو د یو خاص فنکشن دپاره جوړ دی. صحیح شو. د سټرکچر اف ا پارټ اف د بوډي allows performance of certain function. سټرکچر داسې جوړ دی که نه چې هغه یو خاص فنکشن چې کوم دی هغه پرفارم کی یعنی مسلز چې څنګه جوړ دي که نه د دې دا سټرکچر داسې جوړ دی چې دا مومنټ وکړي نو دا مومنټ د دې فنکشن دی. صحیح شو. اوس ګاډی څنګه جوړ دی د ګاډي ټیرونه دي که نه او په هغې کې چې کوم دي سیټونه دي انجن دی دا ګاډی څه دپاره جوړ شوی دی چې دا مزل وکړي. څه مزل وکړي چې دا سامان یوسي یا انسانان یوسي د یو ځای نه بل ځای ته. صحیح شو. اناټمي او فزیولوژي دا دواړه یو بل سره ریلیټډ دي لکه د بون اف د skull joined tightly to form a rigid case that protect the brain. په ټول بوډي کې ستاسو دا سکل چې کوم دی کوپړی د دې دا جوینټ دومره کلک ورغلي دي که نه څه دپاره دا کلک ولې دي د دې فنکشن څه دی چې ستاسو برین پروټیکټ کړي. د لایننګ اف د یورینري بلیډر از مچ thicker to prevent the escape of urine. ستاسو مثانه کې په pelvic cavity چې کومه ستاسو په هغې کې ستاسو چې کومه مثانه ده که نه
نو هغه دغه وال دومره تک دی چې هغه یورین بهر ته نه فریدي پلویک کیویټي طرف ته. نو د هغې دا سټرکچر داسې جوړ شوی دی چې د هغې خپل سپیسیفیک فنکشن دی، هغې د وجې خدای پاک چې کوم سټرکچر داسې جوړ کړی دی. صحیح شو. اوس په موږ ارګنایزیشن اف د باډي وایو، لیول اف ارګنایزیشن. ستاسو باډي څنګه جوړه شوې ده؟ لکه موږ به څنګه اټم وی که نه، وړې نه وړه ذره چې رایوځی شي نو هغه یو مالیکیول جوړ کړي. صحیح شو. نو اوس به موږ وایو څنګه هغه اټم رایوځی شوی دی، هغې یو مالیکیول یو کمپاوند جوړ شوی دی. اټم خو تاسو ته پته لګي که نه، لکه اوس فور ایگزامپل یو څو اټم رایوځی شي کوم چې سیم ټایپ وي که نه، نو هغه تاسو سره چې کوم ایلیمنټس جوړ کړي یا مالیکیول جوړ کړي. هغه مالیکیولز یا هغه ایلیمنټ رایوځی شي ستاسو یو ارګنیل جوړ کړي. فور ایگزامپل اوس موږ وایو ایلیمنټ اټمز رایوځی شو، هغې یو خاص ایلیمنټ جوړ کړ. ایلیمنټ کې څه راځي؟ ستا ډي ان اے راځي، ستا نور داسې هر څه راځي چې هغې ته موږ مالیکیول وایو. چې هغه رایوځی شي هغه ستا یو ارګنیل جوړ کړي. ارګنیل چې بیا رایوځی شي هغه ستا سیل جوړ کړي. سیلز چې ستا د سیم ټایپ اف سیل رایوځی شي هغه ستا ټیشو جوړ کړي. فور ایگزامپل که اوس مونږ ووایو که نه، نو سکن والا سیلونه رایوځی شوي دي، هغې ټیشو جوړه کړې ده. بیا هغه سیم ټایپ اف ټیشو رایوځی شوي دي، هغې ستا ارګن جوړ کړی. لکه سکن ته اوس مونږ ارګن وایو، بون ته مونږ ارګن وایو. بیا سیم کایند اف ارګن رایوځی شوي دي، هغې یو سیسټم جوړ کړی دی. لکه فور ایگزامپل ستا چې کوم اسوپیګس دی، ستا ماوت دی، ستا اسوپیګس دی، ستا چې کوم سټمک دی، ستا چې کوم انټرسټاین دی، دا ټول رایوځی شوي دي. د یو ارګن سیسټم یعنې ډایجسټیو سیسټم احساس کړی دی. او بیا یو څو سیسټم یې رایوځی شي نو هغه ارګنیزم جوړ کړي. مطلب هغه یو جاندار جوړ کړي، یو انسان جوړ کړي، یو ځناور جوړ کړي. نو اوس کومې سیسټم یې رایوځی شي؟ په هر جاندار کې موږ سره 11 سیسټمې دي. هغه 11 سیسټمې به ټول تاسو په اناټمي کې چې کوم دی اناټمي فیزیولوژي کې په نمبر یو وایو. صحیح شو. نو هغې ارګنیزم جوړ کړی دی. اچھا کیمیکل، سیلولر، ټیشو، ارګن، سیسټم لیول، ارګنیزم لیول. تاسو ګوره اټم رایوځی شوی دی، مالیکیول رایوځی شوی دی، مایکرو مالیکیول هغه رایوځی شوی دی، ارګنیل رایوځی شوی دی، سیل سم کایند اف سیل رایوځی شوی دی، ټیشو سم کایند اف ټیشو، ارګن جوړ کړی دی، ارګن چې کوم دی بیا سیسټم جوړ کړی دی. او دا اوس تاسو ډایجسټیو سیسټم وینئ په دې کې. او هغه بیا چې کوم دی هغې نه یو ارګنیزم یو څو سیسټم یې رایوځی شوي دي، هغې ارګنیزم جوړ کړی دی. صحیح شو. اناټومیکل پوزیشن. Any region or part of human body assume that it is in specific stance called the anatomical position. Anatomical position موږ هغې ته وایو سمپل دا خبره، انسان ولاړي د هغه فیس چې کوم دی هغه مخامخ بل انسان طرف ته وي. صحیح شو. او د هغه خپې چې کوم دی دواړه یو ځای وي او د هغه لاسونه مخې طرف ته وي. چې کوم د لاسونو هتیلې چې کوم دی که نه هغه مخکې طرف ته وي. دې ته موږ اناټومیکل پوزیشن وایو. په اناټومیکل پوزیشن کې باډي اپرایټ یعنې ولاړه به سټینډ ډایرکټ نیغه به ولاړه وي. هیډ لیول اینډ د آیز هغه به بره وي. فیسنګ ډایرکټلی فارورډ مخې طرف ته به ګوري. فیټ آر فلیټ آن د فلور، دواړه خپې به په فرش یا په ځمکه پرتې وي. آرمز به چې کوم دی سایډ دی، او پامز یعنې چې کوم دا هتیلي ده که نه، تیلي چې موږ څه ته وایو هغه به مخکې طرف ته وي. سیجیټل پلان څه ته وایي؟ اوس په موږ اناټومیکل پوزیشن کې نور هر څه وایو. سیجیټل پلان از ا ورټیکل پلان ډیوایډ. کوم چې ستا باډي په رایټ او په لیفټ سایډ کې ډیوایډ کوي هغې ته موږ سیجیټل. یعنې انسان باډي چې په منځ دوه کې یو لاین راکاږي، یو طرف ته شي، نیمه باډي بل طرف ته شي، دې ته موږ سیجیټل پلان وایو. میډ سیجیټل پلان هغې ته وایي چې ایکول، یعنی ایکول چې کوم طرف دا رایټ چې کوم طرف ته هماغه نه به لیفټ طرف هم وي. پیراسیجیټل پلان ان ایکول. صحیح شو. ټرانسورس اوس هغې ته وایي چې کوم باډي په اپر او په لوور پورشن کې چې کوم دی ډیوایډ کوي، یعنی په سپیریور او انفیریور کې. فرنټل څه ته وایي؟ کورونل پلان دې ته عموم ویل کېږي. ډیوایډ د باډي انټو انټیریور آر وینټرل اینډ پوسټیریور آر ډورسل، یعنی مخکې او شا طرف ته. په دې کې تاسو وینئ imaginary flat surface that pass through the body. Sagittal plane باډي یې په هی او په ګس طرف کې ډیوایډ کړی دا. کورونل پلان باډي یې په مخ کې او په شا طرف کې ډیوایډ کړی دا. ټرانسورس پلان باډي یې په اپر، په سپیریور او انفیریور پارت کې ډیوایډ کړی دا. اوس په موږ باډي کیویټیز وایو. باډي کیویټي هغه خالی سپیس ته وایي په باډي کې چې هغې یو خاص ارګن چې کوم دی هغه پروټیکټ کړی وي. باډي کیویټي آر سپیسز within the body that help separate and support internal organ. صحیح شو. ارګن چې کوم دی پروټیکټ کوي، سپریټ کوي د بل نور ارګن نه او هغه سپورټ کوي.
bones, muscle, ligaments and other structures separate the various bone cavity. او بیا دا cavity چې کوم د یو بل نه د څه په ذریعه جدا شوي دي، د بونز په ذریعه، د مسل په ذریعه، د لیګمنټ په ذریعه او نور داسې سټرکچر دي چې هغوی دا cavity د یو بل نه سپریټ کړي دي. ها په بوډي کې مین چې کوم cavity دی کرینیل cavity د ټولو نه بره. په کرینیل cavity کې ستا څه راځي؟ په هغې کې ستا دماغ پراته دي او په هغې کې ستا سپاینل کارډ پروت دی. ورټیبرل صرف په هغې کې ستا دماغ پراته دي. ورټیبرل cavity کې ستا سپاینل کارډ پروت دی. توریسیک cavity کې ستا چیسټ پروت دی او ستا هرټ پروت دی، خو د دې هرټ بیا ځان له cavity ده، هغه هغې کې پروت دی. ابډومینل pelvic cavity کې ستا ابډومینل چې کوم organs دي او pelvic cavity کې چې ستا کوم reproductive organs دي هغه پکې پراته دي. cranial cavity formed by cranial، دا د cranial bone نه جوړه شوې ده کوم ته چې موږ کوپړی وایو او په دې کې برین وي. ورټیبرل چې کوم دی دا د ورټیبرل کالمن نه جوړه شوې ده او په دې کې ستا سپاینل کارډ پروت دی. صحیح شو. او سپاینل نرفز چې کوم دي د هغې هغه بګیننګ یعنې سټارټنګ پارټ هغه پکې پروټیکټ دي. توریسیک یا چیسټ cavity کې ستا پلیورل او پیریکارډیل 2 cavity دي اینډ میډیسټینم 3 cavity دي. پلیورل کې ستا چې کوم دی لنګس پراته دي. پیریکارډیل cavity کې هغې کې تا سره څه پراته دي؟ هرټ پروت دی. او میډیسټینم cavity کې ستا سره څه پراته دي؟ په دې کې تایمس ګلینډ پروت دی. پوه شوې؟ pleural cavity each surround a lung serous membrane and the pleural cavity in the pleura. اچھا pericardial cavity کې ستا هرټ دی، دا هغه سیریس یو سیریس ممبرین وي او یو بهر لکه ګوره هر organ نه چې کوم دی هر cavity یو پرده ده، پردې نه جوړه شوې ده. نو پردې کې چې کوم دننه طرف ته هغې ته موږ سیریس ممبرین وایو او هغې چې کوم بهر طرف ته نو هغې ته موږ هغه نیم ورکوو. صحیح شو. mediastinum central portion of thoracic cavity between lungs. It contains په دې کې هرټ هم راځي، تایمس هم راځي، esophagus, trachea and several large body blood vessels. اچھا abdominal pelvic cavity کې تا سره abdominal and pelvic په دوو کې ډیوایډ شوې ده. په abdominal کې تا سره stomach راځي، معده، spleen راځي، liver راځي، gall bladder راځي ستا او small او large intestine راځي. په pelvic cavity چې کوم دی په هغې کې تا سره urinary bladder راځي، large او small intestine portion of large intestine راځي او internal organ چې کوم reproduction organ دی هغه راځي تا سره. ها اوس abdominal pelvic region کو تاسو نه څوک تپوسو کې چې په بوډي کې abdominal pelvic cavity کې څومره region دي نو تاسو به ورته وایئ نه. دا مونږ په 9 abdominal pelvic چې کوم cavity ده که نه دا مونږ په 9 region کې یا په 4 quadrants کې ډیوایډ کوو. څه دپاره ډیوایډ کوو؟ په دې کې چې مونږ ته د هر یو organ د سپیسیفک ځای پته ولګي چې موږ وروسته په دې ډایګنوز فایند کوو سرجري اکارډینګ ټو دین کو. فار ایگزامپل کو تاسو ته کوئی زما اپینډکس کې درد دی نو اپینډکس رائټ لوور کوادرنټ کې یا چې کوم رائټ ایلیک ریجن دی دغلته پروت دی نو تاسو به دغه ځای اسس کوئ. صحیح شو. to describe the location of the main abdominal and pelvic or more easily two methods د دې لپاره یوز کېږي هغه ریجنز دی او کوادرنټ دی. فرست method 2 horizontal and 2 چې موږ 2 horizontal line راکاږو 2 vertical line راکاږو نو دا موږ سره په 9 ټوټل څو جوړیږي 9 لکه چې 2 لاینونه ته راکاږي vertical او 2 چې کوم دی horizontal راکاږي نو دا ټوټل تاسو سره 9 portion جوړیږي دې ته موږ region وایو. Partition this cavity into 9 abdominal pelvic region. The top horizontal line is drawn just inferior to ها برنی لاین چې کوم دی هغه د rib cage نه ښکته او stomach سره چې کوم ځای دی دغلته په راکاږو او باټم هوریزنټل لاین چې کوم دی دا به مونږه هپ بون څه دی د هغې نه لږ ښکته د هغې نه لږ بر راکاږو. 2 vertical lines چې کوم دی یو به mid clavicular line are drawn through the mid portion of the clavicle collarbone. ګوره نپل څه دي چې کوم چسټ نپل دی په دې به یو رایټ طرف ته یو لیفټ طرف ته په دې به مونږ دوه هوریزنټل لاین راکاږو دا د دې چې کوم دی صحیح ځای دی. The foreline divide the abdominal pelvic into a larger middle section and smaller left and right section. صحیح شو. ها the name of the 9 region اوس د دې خپل نیم دی دا به تاسو مست یادوئ ضروري به یادوئ دا پیپر کې راځي د دې نیم راځي او تاسو ته وایي چې په دې پلان کې organ کوم ځای کې پروت دی. right hypochondric region, epigastric region, left hypochondric region بیا ښکته دویم رو right lumbar region, umbilical region, left lumbar region بیا third row right inguinal یا iliac region, hypogastric یا pubic region, left inguinal یا left iliac region. صحیح شو. اوس بل میتھډ چې کوم دی هغه مونږه کوادرنس
هغه کوارټ څه ته وایي 1/4 ته وایي. هغې کې مونږ یو ورټیکل لاین راکاږو د نوم د پاسه چې کومه نامه ده بیلي ده د بټن بیلي بټن ورته وایي. یو لاین به په هغې راکاږو او دویم لاین چې کوم دی هغه به مونږه ورټیکل لاین به هم په دې نوم راکاږو او هوریزنټل به هم په دې راکاږو. In this method, a vertical and horizontal line are passed through the umbilicus or belly button. The name of the four quadrants are یو رائٹ اپر کوارډنټ ته یعنی برنی خي طرف ته برنی، یو لیفت اپر کوارډنټ ته یعنی ګس طرف ته برنی، لیفت اپر کوارډنټ لیفت لوور کوارډنټ او لیفت اپر کوارډنټ، رائٹ اپر رائٹ لوور، لیفت اپر لیفت لوور. ناین ریجن چې کوم دی موست زیاتر د څه لپاره د اناټومیکل سټډیز لپاره یوز کیږي، لکه چې موږ ته پته ولګي چې دا پلان کې اورګن په دې ځای کې پروت دی. او د کوارډنټس چې کوم دی دا څه لپاره یوز کیږي؟ ابډومینل pelvic کې فور ایگزامپل پین وي یا ټیومر وي یا څه نور ابنورمالټي وي نو هغې دپاره موږ کوارډنټس بیا یوز کوو. ها بوډي سیسټم موږ سره ټوټل دا ټول سیسټم دي، نروس سیسټم دی، امیون سیسټم دی، ډایجسټیو سیسټم دی. د ډایجسټیو نه سټارټ اخلو، اول به موږ ډایجسټیو سیسټم وایو، بیا به موږ امیون سیسټم وایو، بیا به نروس سیسټم وایو، مسکولوسکیلټن به وایو، ایکسکریټري، ریپروډکټیو، انډوکراین، ریسپیریټري، انټیګومیټري، کارډیوواسکولر. ډایجسټیو سیسټم څه دپاره یوز کیږي؟ ډایجسټیو سیسټم چې کوم دی که نه انسان خوراک کوي هغه څنګه موږ هغې نه انرژي اخلو او څنګه چې کوم دی هغه بیا ایکسکریټ کوو، دا موږ ته ډایجسټیو سیسټم کې وایو. صحیح شو. امیون سیسټم کې ستا قوت مدافعات خبره کوي، څنګه ته د بیمارو نه بچ کېږي، دې کې ټول دغه خبرې. نروس سیسټم ستا بوډي، ستا برین، سپاینل کارډ څنګه میسج لیږي او را دغه کوي او څنګه ستا اکټیویټي چې کوم دی هغه منیج کوي، دا به موږ نروس سیسټم کې وایو. مسکولوسکیلټن سیسټم کې به موږ بونز او مسل وایو، څنګه بونز او مسل ستا هغه څه کوي، تا چې کوم دی دغه کوي موومنټ، ستا څنګه اورګن تاله شیپ درکړ دی یا یو اورګن له څنګه شیپ ورکړ دی یا څنګه چې کوم دی دا تا پروټیکټ کوي وغیره، ته څنګه موومنټ کوي، دغه ټول موږ مسکولوسکیلټن کې وایو. ایکسکریټري کې موږ ته څنګه اوبه لکه یو خوراک دی، یو څښاک دی، موږ چې څومره څښاک کوو نو هغه موږ نه په شانتې د تشو متیازو په شکل کې چې کوم دی هغه موږ ایکسکریټ کوو. نو دې کې به موږ هغه وایو څنګه موږ اوبه څښو، هغه کډني څنګه هلته فلټریشن کېږي، بلډ هلته څنګه صفا کېږي، هغه اوبه څنګه بلډ کې ملاویږي، دا ټول به موږ ایکسکریټري سیسټم کې وایو. ریپروډکټیو سیسټم څنګه میل او فیمیل کولیب کېږي، په هغه ریپروډکټیو سیسټم کې څه راځي او هغه بیا څنګه کولیب کېږي او هغې نه څنګه بل لکه یو جاندار پیدا کېږي، هغه موږ ریپروډکټیو سیسټم کې وایو. انډوکراین سیسټم ستا بوډي کې گلینډز دي، لکه دې کې موږ د انزایم او د هارمون خبره کوو، څنګه ستا انزایم سیکریټ کېږي او څنګه ستا هارمون سیکریټ کېږي او د هغې خپل فنکشن دی. ریسپیریټري سیسټم کې ساه اخیستل والا سیسټم، څنګه موږ ساه اخلو، ساه څنګه صفا کېږي، اکسیجن څنګه ډیلیور کېږي، دغه ټولې خبرې به کوو. انټیګومیټري سیسټم کې موږ سکن وایو، ستا سکن، ستا نیل او ستا هیر، دا به موږ په دې سیسټم کې سټډي کوو. کارډیوواسکولر سیسټم کې به موږ څه وایو، ستا هارټ او ستا ویسلز، رګونه، دا څنګه چې کوم دی د دې څه کار دی او څه فنکشن دی، دا به وایو. ډېره مهرباني. لاست کې چې کوم دی زه تاسو ته یو میسج در کوم، چونکې تاسو نرسنګ سټوډنټان یې، د خپل ځان چې کوم دی ډېر خیال ساتئ او سټډي کوئ. بعد کې اسې نه چې داسې ټایم راشي چې تاسو بیا تاسو ته پچتاوئ او سټډي چې کوم دی اوس لکه ډېرو کسانو سټډي نه ده کړې، نو اوس انټرنشپ کې وي، موږ ټایم ورکوو، پلان کې وړینګرې او دا سټډي کوو، واپس د سره کوو. په خپل ټایم چې کوم دی سټډي کوئ چې صرف تاسو ته بیا صرف د یو ریویژن ضرورت وي. صحیح ده. او یو بل میسج دی، خپل مونځ په ټایم کوئ او ذکر کوئ او تلاوت کوئ. ډېره مهرباني.